اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو سرفراز درانی تاسو میزبان جی پایم خیبر نیوز سر جی تاسو تمینه ډک سلامونه. ګرانو کتونکو نن چې کوم زموږ د کوم پروګرام ټاپک دی نو هغه ټاپک نوم چې کوم دی خپل مدد آپ نن موږ سره په دې په سټوډیو کې زموږ چې کوم نړۍ په بل باندې هارون نغاری صاحب چې کوم دی دلته موږ سره موجود دی. جی سر جی ډیره مننه تاسو خوشاله اوسئ. تاسو موږ ټیم راکو زموږ چې کوم دا دویم جی میډم د جی سیما بابر دام چې کوم د هم خیال د خواتین چې پریزیډنټ دا موږ دې تاسو هم جی کړی وای خوشاله اوسئ که تاسو موږ کوم ټیم راکو. جی موږ سره چې کوم هارون نغاری صاحب چې کوم دی موږ سره ناشته او دای چې کوم دی نو ټول عمر چې کوم دی تقریبا خپل نیم ژوند چې کوم دی بار تیر کړی دی. راځي هغه سره چې کوم دی په دې ټاپک باندې هم خپل مدد آپ باندې حواله باندې لومړی څو خبرې وکړي. یاره بار او دلته خو څه کمپیریزن کې دی نشي. مطلب بار ملک ته ډېر ایڈوانس دي، د هغې سیول لیبرټیز دي، د هغې سیوک سینس ډېر زیات دی، هغې هیومن ویلیو ډېر زیات دی، هغې کلینلینس صفایي هایجین ډېر سیزونو کې موږ ډېر مخکې دي. او زموږ خو فلحال وی آر ډیولپینګ کنټري او ډیولپمنټ کې روان یو او کېدای شي 40-50 کاله پس موږ هغه ځای ته ورسو شاید. او هغه که زموږ لیډران سنسیر وي او خپل خلکو ته صحیح ګایډ کوي نو کېدای شي دا وشي. خو ډفرنس خو ډېر زیات دی. تو هر یو سبجیکټ اوچت کې نو هغې کې ډفرنس پکاري. خو بس هغه خپله خاوره ده، هغې سره مینه ده، نو دې خاطره خپل کلي سره، خپل علاقې سره، خپل صوبې سره، خپل ملک سره یو مینه ده. نو دیٹ از واټ پل کوي موږ واپس راولي. نو ما خو نیم نه زیات عمر بار تیر کو نو ما ډېر څه زده کړ. زه 109 ملکونه او 400 فار ایگزامپل تاسو څه زده کړي؟ ما دا نه ښه څیزونه زده کړي دي چې هیومن ویلیو څه ته وایي، د هغې سیوک سینس څونه دی، رایټس څه ته وایي، جسټس څه ته وایي، ایکوالټي څه ته وایي. آی کین گو آن اینڈ آن اینڈ آن. دا ډېر اوږده کیسه ده خو ډېر فرق دی. زموږ خلک لا وروستو دي دې خبرې ته، ځکه چې موږ ته چېرې داسې سنسیر لیډرشپ میلاو شوی نه دی چې هغې خپل قوم ترقي وکړي بوت فاینانشلي او اکنامیکلی اینډ چې خلک چې دی سیوک سینس ورکې راولي. نو زموږ تاسو وګورئ زموږ کوڅې دي پکې ګندونه ډک دي، ډیرانونه دي، دا شی به بار نه میلاویږي. تاسو چې یو سټیپ اوچت کړی دی ماشاءالله، په دې خو زه تاسو ته سلوټ کوم. ماشاءالله تاسو ډېر ښکلی یو سټیپ اوچت کړی دی. سر پاکستان 22 کروڑ آبادی ده، دغه ډېر غریب هم دی، دغه ډېر کثیر خلک هم دي. نو تاسو دا راته ووایئ چې هغه عوام او دا عوام دا څنګه ژوند تېروي؟ یاره تاسو ته چې پیدا شي او مړ شي که نه یو سیسټم تحت چلیږي. قانوني یو قانون څوک ماتولو کوشش نه کوي. پولیس نه خلک یریږي. قانون هر یو دفعه چې ده د هغې هغه بلکل امپلیمنټ کېږي. د هغې جسټس سیسټم ډېر ښه دی، کویک جسټس میلاویږي. هلته خو پرایم منسټر هم که خپل افیشل کور کې څه کار مارو کړي نو هغې باندې هم هغه ته ایکسپلینیشن کولو شي چې دا پیسې کم ځای نه راغلي. هغه په هالیډې باندې تللی و بوریس جانسن د انګلینډ، نو هغې نه تپوس وکړو ته هالیډې باندې نه که په ډېر ګران ځایونو کې پاتې شي دا درته چا راکړه ولې درکړه. مطلب داسې سوالونه هم کېږي. دلته خو مجال دی که څوک تپوس وکړي د یو لیډر نه، یو مشر نه، یا پرایم منسټر نه، یا چیف منسټر نه چې بھئی ته دا کارونه کوې را څنګه کم ځای نه پیسې راغلي. هلته خو منټ بای منټ تپوس کوي. سړی بلکل زه خو وایم چې هغه سیسټم دونه ټایټ دی چې هغې نه خلاصې نشته. هلته زموږ یو پاکستاني هغه د کنزرویټیو پارټۍ چیرمینه جوړه شوه، هغه په دې باندې ریزاین وکړو چې هغې نه تپوس وکړو چې تا یو کور چې دی منشن کړی نه دی او د هغه کرایه چې ته څنګه ورکوې یا ته په څه کم پیسو دی واخیستی. او حقیقتا د هغه جایز کور او جایز پیسې وې او هغه شي هیډ ټو ریزاین. قانون ډېر سخت دی، جسټس سیسټم دی، ایکوالټي ډېر زیات ده. نو زه دا نه وایم چې دای هر یو شی ښه دی. بعض څیزونه به زموږ مزاج مطابق یا پاکستاني یا پښتو مزاج مطابق نه چلي او نه لګي. خو کم بیسک څیزونه دي د ژوند تېرولو هغه خو هغې ډېر مخکې دي. سر دا راته ووایئ چې تاسو د پاکستان ته راغئ او تاسو هغه څنګه یو سټیپ اوچت کړو خپلې مدد آپ. سر دا راته ووایئ چې دا تاسو ذهن کې دا خیال څنګه راغلی؟ ګوره زما کلی دی، هغه کې زه په کوڅو باندې تېرېږم نو ګند بلا پروت وي په پیکټ او د چپسو پیکټ او سیګریټ پیکټ او
پکې پراتی او ساينس نه دی مونږ ادا کړی دی چې بھائی صفائی وکاو د شپې د کبار ملکونو کې سهار خلک پاسي چې خپل توسي صفائی نو دې کې کوم مزایقه نشته هغه خرچه مونږ جیب نه کوو مونږ ته سرکاري فند نه دی ملاو نه مونږ چاته پیسې غوستي دي نه مو ته لاس نیولې دي خپل پیسو باندې خپل خرچ باري ګټو دلته وروړو دا غي څنګه دا یو حصہ نو ته ویلې ونته په وزره چې ډېر ښه کار ځکه کته د دې خاوري او د دې ځای او ستام موبل وطني پکشتا نو دا پیسې خپل په دې کلی باندې خپل په خاور باندې نو پچاو بچي لوی شو کالجونه یونیورسيټیان خپل جابز کوي نو سلک ډیر خپل کلی د پاره کو زموږ مشران دلته پاتې شي دي زموږ ډیر نو مو ډیر عزت او زموږ کلی په ته چوټا ولایت وي نو موږ چې دا چوټا ولایت په ایجوکیشن کو ټیک دی دا دې څه تاسو نه معقول چوټا ولایت ما تاسو نه خبر کول خو تاسو مې څنګه خبر وکړو څه دا راته چې دې ته چوټا ولایت په کوم صورت باندې وي دا دې د پاره چې 40s 50s 60s کې زموږ کم د پیپی کم مشرانو هغه خپل رونو بچی بارو لګل سبق لا سشتا و سمشتا آکسفورد کیمبرج هاروارد سینډهرست دا ټول ځایونه ته زموږ خلک تللی دي انجینیرینګ ډیپلوماز راوړي دي د فارن سروس کې تللی دي منګلا ډیم تربیلا ډیم ورسک ډیم د دې ټول چیف انجینیر زموږ او سی ام ډبلیو چیرمن زموږ او پی ټی سی ایل چیرمن زموږ او چې سره نصیر الله بابر چې دونه لوی جرنیل او هغه نه پس بریګیډیر جنرال کرنل دا خو دونه دي چې پښمار نه راځي نصیر الله بابر په ماشاءالله په پی آی کې جوړ راټنو دي د کې شت نشنستا هم څه شین لکه د مخال دي هم پاتې شي وزیر اعظم دي پاتې شي او خپل د خپل لپاره ډېر کارونه کړی دي مونږ جی وزل جی د میډم ته وجی راشو سیما بابر ماشاءالله دا د خواتینو پریزیډنټ دا میډم ته وایي چې هم خیال ګروپ اول خو دې د مطلب راته وکړي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم مهرباني سرپرست صاحب تاسو ماته مقرره کړه دې کې چې زه د تراشه په زه خپل خیالات اظهار وکړم هم خیال ګروپ سره یو داسې د زړه مات خلکو ګروپ دی چې کوم د موجوده سیستم نه هغه تنګ هغه موجوده لیډرشپ نه هغه وکړو شوی دي هغه څه کول غواړي هغه څه مقاصد دي هغه څه خپل علاقې ته او هغه ته ځای نه ملاويږي ته سپیس نه ملاويږي هغه ته موقع نه ملاويږي چې هغه سوکي نو هم خیال ګروپ داسې خلکو هغه ګروپ دی چې هغه خپل علاقې غدر د خپل زړه کې ساتي او خپل علاقې خوشري دي خبره ته وایي چې هم خیال ګروپ ماشاءالله دا خو یو خپل نوم دی دا څومره وخت تاسو چلوي دا هم خیال ګروپ خو زموږ چې دی اوس د بلدیاتي انتخابات شروع شو دي نو مخکې بس دا ګراوند باندې جوړ شو د دې سوچ او د دې خیال خو د ټولو ذهن کې و چې داسې یو ګروپ پکار دی چې هغه زموږ هر څه نه بالاتري او هغه مقصد صرف او صرف د ښېګړې نو زموږ ته لیډرشپ کمه او موږ پته نه لګیږي چې خپل تنظیم دی او چې دا هم خیال ګروپ چې دی هم خیال ګروپ چې دی دا ځان ته تنظیم دی او د دې لیډرشپ یا موږ لغړی صاحب د قابل وګڼل چې د دې حواله پودا چې د یو داسې پیور او صفا انسان دی او صفا زړه دی چې د دې کار خدمت کوي تاسو سره ناستم زه هم صرف تاسو یو ځی بیا د یو جهان مننه میډم تاسو ډېر دې مننه تاسو په زموږ پروګرام ته تاسو راغی خوشاله اوسئ او کوشش وکړو چې دا چې تاسو راغواړو او تاسو دا چې دې خسته خبرې راځي کتونکو دا جی سیما بابر او دا جی هارون غاری سے خوشاله اوسئ आवाज اوسئ موږ دعاونه کې یا ساتي الله پامان جی